د موټرو کمپنۍ د برقي موټرو په ډګر کې له یو بل سره سیالۍ پیل کړي دي. د جاپان د موټر جوړونې کمپنۍ نیسان وایي چې د خپل چاپیریال دوسته مشتریانو لپاره خپل کم مصرفه او اقتصادي موټر لیف وړاندې کوي. دا موټر 13,000 امریکایي ډالر قیمت لري چې نیسان هغه یو مناسب کورنۍ موټر بولي. دا د نړۍ تر ټولو لومړنی مناسب موټر دی چې هیڅ دود نه تولیدوي، برقي بیټرۍ لري، هیڅ تیلو ته اړتیا نه لري، هیڅ کله اړتیا نه لري چې د تیلو ټانک ته ولاړ شي، هیڅ کله موبایل بدلولو ته هم ضرورت نه لري. د پژو فرانسوي کمپنۍ هم د خپل نوي او تیز چارچیدونکي موټر سره چې په ښار کې د چلولو لپاره یو مناسب موټر دی د رقابت ډګر ته وتی. او د رینولد ورکوټی دوه سیټه موټر چې تویزی نومی کولی شي چې په 4 ساعتونو کې چارج شي. رینولد وایي چې په یوه وار چارجولو سره کولی شي چې تر 100 کیلومتره پورې وګرځي چې د ښار لپاره یو ښه ګاډی دی. خو د صنعت کارپوهان بیا وایي چې د برقي موټرو یو ضعف محدوده ګرځېدل دي او همدا د اخیستونکو زړه ماتوي. د امریکایي موټرو کمپنۍ جنرال موټرز بیا وایي چې د وولټ هایبرید موټر په جوړولو سره دا ستونزه هم حل کړې. د وولټ موټر په دسمبر کې بازار ته ووتل. دا یو داسې برقي موټر دی چې که بیټرۍ یې پوره چارج وي نو تاسې کولی شئ چې تر 80 کیلومتره پورې لاره ووهئ. او هغې نه وروسته په موټر کې دننه یو جنراتور دی چې بیټرۍ په اتومات ډول چارجوي او موټر کولی شي چې تر 562 کیلومترو پورې وګرځي. او د هغو اخیستونکو لپاره چې لوکس موټر غواړي په ارزانه بایا ګاډي هم شته چې یو له دغو څخه د جاګوار CX-15 یا موډل هایبرید موټر دی. دا برقي جاګوار موټر 300,000 ډالر قیمت لري چې په 3.2 ثانیو کې د 0 څخه تر 2 میلو پورې حرکت کوي او د یوې ټانکۍ تیل په درلودو سره کولی شي چې د لاس انجلس څخه لاس ویګاس او بیا بیرته لاس انجلس ته سفر وکړي. د کمو پیسو لرونکو لپاره نیسان د میکرا په نوم موټر بازار ته وړاندې کړی چې لوړه ټکنالوژي او کم مصرف لري او قیمت یې د 900,000 ډالرو څخه کم دی. د موټر ته سړی د کلی څخه پرته ننوتی شي او د درولو پر وخت موټر چلوونکي ته د نورو موټرو څخه د فاصلو په اړه خبر ورکوي. خو دا تمه ونه لري چې په تیلو چلیدونکي موټر به د رقابت له ډګر څخه ووزي. دا د مکلارن MP4 موټر دی چې 3.8 لیټره ماشین چې 8 سلندره کیږي لري. دا موټر په 3 ثانیو کې د 0 نه تر 2 میلو پورې حرکت کوي. خو دا د 2,000 ډالرو موټر د هر چا لپاره نه دی. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.